لا زلقي ما لي لا ولي ذيك كتري كم داسي داسي كتري كم ما لي كتري كم ما لي قد بجال لو سي بلغلا کوداری ولا سر لا راچولی وسلور زای چمړه جدا ولا سر نه دی دی له ولا کودالی سو کراچولی و دی دی نه داسه ادا چمړه به هی جدا شوی با سپین سپین نغه پکې را لغ شوی و ښکار شوی و په مری ولا خپکی هو دا په خلې ولا وین رو غرزل شون دی تکې تورې او تختې دی وت وی و برا کنه دوتې متیازې منس کیا نو دی اغه وت وی وی بیا مت وی نو ولا لا تا ورک راو یو غرزول نو بیا اغه درې ایلې کلسی جوړ کړي چې کلسی ولا ورک ای په پوز راو وشتا عمل شو مبا دی له پټ بیا سي غلې ما غرسی ما ګوره پانا هل دا وړو غلې ور کړې دا ورسې دی په دکان ته راځي دی په سي ور کړې دی په سي خور له به ور کړې نو وی په دا سره به غوګو غوره بیا غسي پلان به نه ور کړې غوګور غوګور لا دې ضرورت نو پلان به پټ لګولې د سپېدې نه لخ تر ما تکړه آی په ما تکړه بیا لا چې چونډی را واستو نو بیا په سیبل د لا چې چونډی را واستو نو چې هغه یو غرزن ما ته هغه لر کوه نو بیا په سیبل لا واستو آی چونډو کې آی وخت نه ختی و چې سر لیول را چا کو دم دې منه دی پګه او نه خخوم لکه د مرداري په بوجه کې چې مو کنه ده نور نه جنازه په کومه نه زما دا دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمن کتونکو موجود په مردان غړی کپورا کې تاسو بیگا قتل وی چې یو زناور را پاسې دو خپل بچي او وجل خپل لوري قتل کړل قدرمنو کتن کو ما چې دا خبره کله واورید لکنه نو ما چې دا سی غپ دی ځکه چې یو پلار را پاسېږي او به خپل لور ډېر په بد داس سره چې کم دی او وجنی نو مل دا خونی کی یاره قدرمنو کتن کو موږ ګورو کنه په دنیا کې ډېر خلک شته دا غوی اولاد نشته دی پلار را پاسېږي یو هغه پلار به په بچي باندې چې کم دی گزار کوي به کودالی گزار کوي او ډېر به داس سره وجنی او به نور بچي هم وي نو ما فضله کې دا راغله سوچ مې دا وکړو چې دا پلار چې کوم دا به مخه ده نشي عادي وي دا به نشه کوي دا به پودرس کې دا به آیس کې چې دلته کې موږ رالو موږ معلوماتو کړو بالکل هغه سره چې کوم دی آیس دی نو نشه کوي قدر مونږ کتون کو سره چې کوم دی آیس کې نشه کوي کنه په ځان باندې نه وي هغه پیسې باندې نه وي چې کوم د خپل دنیا کې به خپل جهان باندې وي ډېر افسوس مقام دی زمونږ د خیبر پښتونخوا پولیس چې کوم دی صرف دغه پودریا نیسي چې کوم په دغه سرکونه باندې پراته وي کنه پودر چې څو خرڅې کنه هغه یو کس وي یو کس یې خرڅې ټوله دنیا ول راځي او چې څوک اسکی کنه هغه بلاش خلکی نو دغه ادارو ته درخواست کوم تاسو مهرباني وکړئ دغه یو کس گیر کړئ نو دغه ډیر بوله ناراضي بیسره خبره طریقه او دغه واقعي راغلی دا ماشوم اوس په مکه باندې و دومره غرزلو چې دې ماشومې خپل خور ته کپړې بدلې کړې دي چې کله مشوله نو په ما باندې کم نه دا وختلا سي ودل دل چې دا څنګه دونه غرزلې او ساتلو او دغه رنګ کار یو کړلو پچی څنګه خي هي دله توې دا تاسو خور وکنه دا تاسو نه کښوه مشروه مشروه ا ستیم کې د غرنګ واقعي مخترم لز بجې وی چې دی راغې د غرزي ا دله ز بجو نه شروع شو تر 2 بجو پورې 2 بجې م هسپتال ته دا سو ویل سو جوا دا چې دی څنګه راغې نو د ته وی وی نو هغه دی وته پټ شوی و زما د بل وته لار کې پټ شوی و څنګه پټ شوی زما نکته چې دی سکیا نو د ور د سره سودا نو هغه ورسره لید نو دی چې بیا ته نو د سره سودا نو نو د سره دی بیا مولید نو چې اکور تر هغه نو دا سودا چاله رون نو ای وتی بابا یې مول نه روړ بیا وته نه لم او ای راګې راکنه بس سی ورسره ول بس لاولې پر د سپې دی نه لخت را ما تکړه ای په ما تکړه بیا لا چې چونډی را واستو نو بیا په سیبل د لا چې چونډی را واستو نو چې هغه یو غرزن ما ته هغه لر کوه نو بیا په سیبل لا واستو ای چونډو کې ای وختې نه ختی و چې سر ولا راچو کوداري ولا سر لا راچولي وسلور زاي چمړه جدا ولا سر نه دي دي له ولا کودالي سو کراچولي ودي دي نه داسې ادا چمړه به هي جدا شي و سپين سپين نغه پکې را لغه شي و ښکار شي و په مری ولا خپکی هو دا په خلې ولا وینه رو غرزل شون دي تکي تورې او تختې دی وت وی وبرا کنه دوت یې متیازې منس کیا نو دی هغه وت وی وی بیا مت وی نو ولا لا تا ور کراو یو غرزول نو بیا درې ایلې کلسی جوړ کړي چې کلسی ولا ور کای په پوز راو وشتا عمل شوا د په بلاکو مو وشتا په چپړ یو وشتا په او لاسونه ولا مات کړو ګوتی ولا مات کړو په یکی وتی پمو وها ها د دغه نه پس مسپتال ته وړه
اسپیتال ته وړه دلته نه چې د ما ته ویته دي ته جامې بدلې کوي زه ګاډۍ راولې ما نو ما دې ته به یوازې جامې بدلې کړې ما ورو ته ان تاسو خوازې ما دې ته جامې بدلې کړې دیا حوالړلو بچا ته واس کړې وکړه کلی کې سوک نه ورو موږ سره ها کې سوک نشه ځانګه نو دې راغې نو دې راغې چې ما وته جامې بدلې کړې نو ګاډۍ کې نو لوډر راوستو کې وته لاندې تلایانې دوه خورې کړې او پاسې پیدا واچوله ډېره پاسې پړونی واچا پړونی باندې سم وینې دي نو دای الته نو اډی ته ونه نو اډی نه بیا په موټر کې واچول نو الته ته ډرایور ودا څه چلنی دا دوه ته ودا دی په خپل ځان والي دی یما لري گزاره واله یما شو مې راچولې وې د پینزو میاشتې یا راچولې او لاسونه ولا بری خول یما لري گزارونه ورکړې دا بیا خپه شو دی په خپل ځان و او ځان یو خو نو الته هسپتال کې وته هغې وی ویدي په خپله ګوتې لاسونه ویدي ټول هډوکي ول په خپله مات کړي دي دا چمړې یې د سرنه په خپله جدا کړې ده وی دا ځای په چاړه والې دي خدای په څه والې دي نو ما دې خو ما ته وي تره ښځو ځای ته ځان زره ښځو ځای ته لاړم او دې سړو ځای کې نو دې بیا چیټېر نه چې در پولیس اورېدو به نو دې بیا لاړو به نو دغه ډاکټرانو ورته وي دا تا وجلې دي په خپله ځان نه دي وجلې دي په خپله داسې کړي دي چې دا دونه ځانې والې دي او ویدي باندې ویدا مټونه ویدا ځای خو په خپله نه دي والې ده لای خو په خپل نه دا کړ کني دا ځه په خپل نه رسلولي نو آی نو دی ورته راکستې وته وی زه چټې کوم ای بل چټې کوم او نو ډرایور ته وی او راکستې وته وی زه بس کوم چټې هغه لور کړو هغه او تختې دوه نو ډرایور ما ته وی پلار دی او تختې دوه او زه ته معلومات کوم نو هغه دراز خان ترنګو کو بنو هغه ور د عمران کاکا نمبر ورکو نو هغه دی ته وی نو دی بیا تاسو په کور کې نو سوکو سب ته وی خور دی وکنو نو سوکو صرف دا دوه روريان مې ورا سره دونه غرض لکه درمنو کتونکو چې وی وجنی او بیا ول په مری خپکی دي او دې ته و چې تاسو چاته مو وایي تاسو به وجنه ما یاره دا څنګه انسان دی را زه خو انسان خو ځنه شم مليزه کده ځناورم نه کې مخ مخکم خبرو کړ کنه چې ځناورم خپل بچی ډیر په دغه کې ساتي او بے دانا شکر ادا ظالم دا چې شکارو کې نو وس دا خو زه هم چې دا رټینګ کې سړی او دغه رنګي لګي لګي وخت کټ کې او دغه رنګي سپوت یلا کې ځکه چې دې ظلم یې کړی دی او ډیر زیاته کړ ډیر به د دې سره کار کړی دی کاکا څنګه خی بس ما خو بیگا په دستم وی دي چې سونو مسکی دل ته چم نه کې لکان ته وی دي چې کو اوم دي نو زما سره دی وله جم دې منه دی پکا او نه خو هم لکه د مردار به بوجه کې چې مو کنه ده نور نه جنازه په کومه نه زما دا غړ دي زه دې دا زمانه کې شران دي زما شری ما دا چې کد مونم شنه جنازه په نو کومه نه اعلان کوم چې پلان یې راره مل دي کاکټه ظلم نه شوه ډیر زیات ظلم شوه چې ډیر زیات بیا موږ وایو ځابون راځي سو کوی زړه راځي سو کوی توپان نشي نو دا ظلم دی کنه بالکل ظلم نه ظلم دی دا بالکل معقول نه پکار مطالبه د حکومت ته دارا یی دې سانسار کړی شي تاسو کی دا تم کوم دی راځي او جی په دې کوم کې ټول مشومان مې دلی اوس په سوک بار روزي منو او د سوک پلان باندې بارم نه کیله کا دا ختم شو کنه بالکل جی بالکل بس مطالبه دا غره بس سانسار دکړي شي بس بالکل دې هم دې پاتې نشي او کتون کو د غپلار چې کم دی دوه ځکه چې کم دی پیغام باندې وخت لیوې زوی چې کم دی لاړلې او د غرنګ لوري وجله زوی هم لاړلې لوري هم لا نسې هم لاړلې او دا بابا چې کم دی په کلو کې ګرځي درې وغیرہ خرسي او راتلو باندې نسول به چې کم دی رزق راوړلو په پټه به لاړلو ځکه چې خو نشيو کار به نه کولو بچي به نار ساتل خپل نشو کې لګیو او د غرنګ ظلم کو چې تا اولې سودا راوړل ولې دی راوړل بابا څنګه خیو هېره بچي اس بابا ډیر ظلمونه کو بچي ظلم ذاتي کړې دي ډیر زیاتې کړې دي ما ته دونه پته ما بل سودا نه وړه ساته دی وی مال بابا سودا مره کومه مړه کی د سیبلې ملي د لوراته نو سیراته وی ولی مرا کو ولی سجل او بابا ملکی وی مال سودا مرا کو یو واپس و وسه ولی ته دی زوی دشمن وی سو کو دی زوی دشمن وی زی دشمن هم کنن بس دشمن هم کنن ما زی والم تقول ما زی کو در شړل تاسو به وخلی ها مو یو خلو مور مال زی مال په دی عمر ا په سی ورن په زور نشي لغه لغشتي ما به دی له سودا لمر کول نشي لمر کول دا څوګنو چې دی لګمنې کړې څوګلې دلته ورونو ما نظامونو دی واده به کډل ته وله دلته څوک سره خوشی کور
تاسو سودا بچو ولي پري غزل تاسو ته پته وجه نه ما نه را کول کن نه را کول کن ما کسان ول پسی دی ګونی بالا نو سی را کوي ولا تار وړي زما بچري تاله ولي درکو مستوي کناري پیتی دی کارت کی زما بچري مستوي پولیس ته سوي چې ګیر شي سبا کوي بچو ګیر کو زم غوغه لازم لکه مال را ولي ته کتره کم داسې داسې کتره کم ها والا کتره کم والے گھر پہ جان لو سے اپنا گلا ماما جی نے پڑے پیسے لے گئے میں گھر سے وہ گورا پانا ہلتا والوں کے لیے بار کھلے تھا وہ ڈورا سب تھی میں دکان تلا لیتی ہے پیسے اور پھر تھی پیسے کھول لے پہ اور پھر وہی پتا تھا میں گوکو وہ گورے پہ گھسی پلا لے پہ اور کھولے وګور وګور الله دې ضرورت نو خپل په پټ لګولې په دا خبرې دې نو زو یو سره نو اقدر مونږ ته کوم دمه په پیل ځل باندې وردل چې یو پلار را پاس دغه و چې زما زوی ټوټي ټوټي کوي تخپل زوی نه تنگ دی ځکه چې ظلم یې کړی دی را ظلم خو یو شانتي وي کنه یو انسان دی زه بس قتل کومړی کو خدا خو یو شانتي دی چې ډېر مشومې رټینګ کړی خپل لورو تونه به د دې سره چې کوم دی وجلی دا یو درخواست کوم د خلکو ته دغه ادارو ته دا ټول چې کوم دی د آیس وجه دا ټول چې کوم دی د پاوډر وجه دا کوچا دا پاوډر نه چر دا آیس نه به دا ځوان خپل مزدوري کوله نن به دا ورځ دوی نه کتل زه دا خبره بیا کوم چې څوک خرسي کنه یو کس یو کس خرسي مثال دی خرسي کنه دا ټول راضي دا ټول تاسو نه سیدا یو نه سیدا دا یو تاسو بن کی دا ټول بن راضي خو چې پاکستان کې سپا سپا خبرې کې به بری ملک زیني ویجی قدرمن کو تون کو زمنګ پختونخوا پولیس دا درخواست داسو مهربانيو کوي دغه ظالم گیر کوي او څنګه چې بابا ویلي چې سزا ولا ور کوي او دا چې سزا ولا ور کوي کنه چې څوک به لسی کینا پرې کلی کې چې کم به دا مشومان بو سریږي په خپل پلان باندې به یقین هم نه کوي چې ما به مړ کیږي چې مشومان دي ظلم شوی دا ظلم انتها شوی دا ډیره مهرباني.